تحصیل مکین کې بریګیډ کمانډر لزوانانو سره په کتنه کې د تعلیم په اهمیت د منفي تبلیغاتو د مخنیوي او د سولې په ټینګښت کې د ځوانانو پر رول خبرې اترې کړې دي. په سپینوام کې د پیپلي او مستیخیلو قومونو مشرانو د ځای بریګیډ کمانډر سره په جرګه کې د دواړو قومونو ترمنځ د روانې شخړې د سوله ییز حل لپاره مشورې کړې دي. په اورګزو کې امنیتي ځواکونو د یو غیر دولتي ادارې په مرسته د اورګزو په کلایه سیمه کې په 1500 مستحقو کورنیو کې د راشن پیکیجونه ویشلي. په تحصیل مکین کې علم د ټول دپاره تر عنوان لاندې د استادانو په سیمینار کې بریګیډ کمانډر استادانو ته د خبرو په وخت زور ورکړو چې استادان د تعلیم په وده کې خپل رول ولوبوي. پارندو کې وینګ کمانډر د امنیتي ځواکونو لخوا د بوټو د نال د کمپاین رسمان پرانیسته کړې ده. د تحصیل د سلی په ګډي هم سیمه کې د کمانډنګ افیسر او د سیمې د مشرانو ترمنځ په یوه جرګه کې په سیمه کې د سولې او ثبات په ټینګښت کې د ځایي مشرانو پر رول خبرې اترې کړې دي. د جنوبي وزیرستان په طبیعي سر سیمه کې ځایي کمانډنګ افیسر او 183 اړمنو کسانو کې جامع بوټان او مالی مرستې ویچلې دي.